شیخ حماسي صاحب د افغانستان ډېر زبردست عالم دی. داسې خوندور بیانونه دي له عداوت له بغض له فرقه پرستۍ. فرقه پرستي نه ده عزیزانو، دې موږ ډېر تباه کړلو، دې موږ ډېر تباه کړلو. ما سار از تانوي صاحب رحمه الله ملفوظات کتل. تانوي صاحب فرمایي چې زموږ حاجي امداد الله مهاجر مکی صاحب چې و نو شیخ د تانوي صاحب د بزرګانو علماو ول د دا توري سره ډېر بد کېدل چې دا بریلویت دی، دا دیوبندیت دی، دا سلفیت. دا خبره پرې مو مسلمانان یو، موږ مسلمانان یو. اوس به زه چاته سر ورخلاص کړم، بریلویانو ته به یې ورخلاص کړم، سلفیانو ته هم دیوبندیانو ته هم. پخوا به دیوبندیانو سلفیانو نه سره منل، پخوا به سلفیانو بریلویانو نه سره منل، پخوا به بریلویانو دیوبندیانو نه سره منل. نن دی فرقې مخلر رالی، یو داسې فتنې مخلر رالی چې بریلویان سلفیان دیوبندیان ټول پر یوه سټیج ودرېدل. هغه منکرین حدیث چې کوم رالو مابین لره اوس ټول حق کې حیران پاته سو. وا خدایه دا څنګه فتنه راله؟ دیوبندیانو به سلفیان فتنه بلله، سلفیانو به بریلویان فتنه بلله، بریلویانو به دیوبندیان فتنه بلله، دیوبندیانو به دا نور فتنه بلله. نن کومې خواته سر راورسېده خبره؟ تانوي صاحب فرمایي مولانا امداد الله مهاجر مکی صاحب د دې خبرو سره ډېر بد کېدل. پوه شوز دا خبرې نو د شیخ حماسي صاحب بیانون دې خبرو سخت د دین کار کول. ته خپله لار وړه، زه به خپله وړم، ته پر خپله روان سه، زه به پر خپله روان سم. نن خلک رالو یو سړی په الف با نه پوهېږي، هغه به تا ته وایي چې د پیغمبر علیه الصلاة وسلام مبارک حدیث دا دروغ دی، هغه د بخاري او د مسلم حدیث دا دروغ دی، زه نه منم. پوه شواس داسې فتنه راله. تانوي صاحب فرمایي وای شیخ حماسي خبره به درته کوم، مجلس مه سرچلوئ. تانوي صاحب فرمایي وای حاجي امداد الله مهاجر مکی صاحب له به یو سړی رالی، وای ده به قصه کوله، مکی صاحب قصه کوله. ول یو سړی رالی حمام لره و نایي ته ویلې ول ازما سر کې د سپین بېشتان دا راوباسه، سپین بېشتان هر یو جلا جلا راوباسه. وای نایي را ولاړ سو، ټول سر یې ور وخری، ورته کښېښ ور په دې کې اوس خپله وباشه سپین بېشتان. پوه شواس اوس که تاله یو سړی رالی ټولې خبرې ورته کښېږدو، تازه په مخه دې سس په دې کې د خپله خبره واخله. دا څه معنا ده چې زه به جلا جلا ستا دپاره خبرې چې دي هغه راباسم. نو شیخ حماسي صاحب څه وایي؟ هغه وایي په سلفیانو کې هم دغه رقم عالم شته، هغه علامه احتشام الهي ظهیر صاحب زبردست خدمت کوي، هېواد زره نه له بریلویت سره نفرت کوي، نه د دیوبندیت سره کوي، خپله لارې په مخه اخښي او دا ډېره کامیابه لاره ده، دا ډېره کامیابه لاره ده. او دغه رقم په بریلویانو کې مفتي منیب الرحمن صاحب ډېر زبردست هېڅ نفرت نه خوروي، هېڅ جنګ و جګړه نه جوړوي، هېڅ خلک یې در ګرېوانو نه دي نیولي.